الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بل بتوفيق سرى سؤالاته وجواباته دا نشست شروكو أو دا زمانجا تقريبا أتم نشست شبديكي منجا دا رونو دا خوين دو دا آغا سوالونو جواب وركو كم جاوي كلي. والله سبحانه وتعالى دي مغلى توفيق راكي دا حق دا بيان أوله، أو بيد الله سبحانه وتعالى منطول لا توفيق راكي باغيباني دا عمل كوله. بعض ملغيري دا ويجي دا سوال جواب كينا مختصري كوا فهاو يا نا أو جائز أو نجائز سر خديسي نيشو كوله. زما بخبر زنیز لنه مطمئن کی جسو بوری پر مسئلہ بانی دلیل نی خوشه تنو دی کی دو دری فائدی دی. یو فائده خدای چی زما بخبر زنیز مطمئن شی جو ما مسئلہ واضح کردی دا قرآن و حدیث پر ناکی اس پی دا مخاوق سڑی عمل کئی نکی دا خبر مرزی دا اللہ با دیتا غیتا پوس کئی. دوی ما خبر داد چی دا دی سر دا سائل ام زنیز مطمئن کی چې کله څوک ته پوه شي که تو ته دلیل وښیې د قرآن او حدیث نه د هغه زړه مطمئن شو. درېیمه خبره داده چې دې سره علم زیاتېږي چې کله مسله څوک ته پوه شي که ته جواب ورکړي بیا ورته دلایل وښیې. الله دا وایي، د الله پیغمبر دا وایي، د دین مشران دا وایي، صحابه کرام دا وایي، تابعین دا وایي. د دې سره د ټولو مسلمانانو علم زیاتېږي چې څوک مو دا مسله اوري او کېږي نه کېږي، جایز دي نه جایز دي، ها او نه. داسې قسمه جوابونه سړی د ضرورت په وخت کې ورکوي سړي ته دي، یا څوک چې تپوس کوي د هغه ته دي، د هغې خپل حالات دي. خو موږ به جواب ورکوو، هغه به انشاءالله د قرآن حدیث په رڼا کې په هغې به کم سې کم یو دلیل خو به ښایو، کم سې کم یو دلیل به پرې ښایو، یا د قرآن نه او یا د حدیث نه. نو دا یو څو ورونو او خویندو تپوسونه کړي دي، او انشاءالله د هغې جواب به کوو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. دا یو ورور سوال کړی دی چې کله د جنۍ غوښتو په وخت کې هلک کورواله لاړو، جنۍ کورواله پسې یو جنۍ غواړي، او چې هغې ته خوړه وایي، یو د اردو کې منګنی وایي د جنۍ غوښته، او دغه ټیم کې نکاح وشوه، بیا چې کله دی دا جنۍ راولي واده ورځ چې ورته وایي، نو په هغه ورځ به بیا نکاح کوي او که نه. الجواب بالله التوفیق، چې دا جنۍ غوښته او د هغې کور ته تله او خوړه کول، دا د علاقې د عاداتو سره هم تعلق ساتي. بعض علاقو کې چې جنۍ غواړي نکاح ورسره کوي، نو جنۍ وغوښته نکاح یې م وتړله، ګواهان به کېمي او مهر به کېم کېږي او قبول او ایجاب دا ټول به کې وشي. بس دا اگر که نوم وتړله خوړه یې ورکوي، خو هغه سه نکاح. بعض علاقو کې صرف جنۍ وغواړي، بس نکاح نه شي. کبیل پرز په دغه ټیم کې نکاح وشوه، نو بیا په دویم پیر نکاح ته ضرورت نشتی. دا د ښځه ده، خو صرف دومره ده چې د کور ته نظر راغلی. او که په دغه ټیم کې نکاح نه شي، صرف جنۍ غوښتلي، نو بیا به لازم نکاح کوي، د نکاح نه بغیر دوی نشي میلاویدی. والله اعلم. دا یو ورور تپوس کړی دی چې زه په دکان کې کار کوم او موبایل جوړومه، ایا دا کار روا دی او که ناروا دی؟ الجواب بالله التوفیق، موبایل خرڅول او جوړول، دا موبایل چې دی دا په حرام کې استعمالیږي او په ښه کار کې استعمالیږي. په مباح کار کې استعمالیږي او په حرام کار کې استعمالیږي. نو په دې کې تفصیل دی. موبایل خرڅول جوړول په هغه چا باندې او د هغه چا دپاره جایز دي چې تا ته پته ده، ستا غالب ګمان دی چې دا سړی بې داسې غلط کار نه کوي. دویم، تا ته یو سړی معلوم دی چې دی په دې موبایل باندې غلط کار کوي، په حرام کې استعمالوي، دی دا کوي دا کوي، تا ته تفصیل معلوم دی، په داسې سړي له به یې نه خرڅوي نه به دې سړي له روغی. درېیم، هغه سړی دی چې د هغه تا ته څه پته نشتي چې دی په څه کې استعمالوي. نو عام حالاتو ته به ته وګورئ چې موبایل خلک غالبا په څه کې استعمالوي. نو غالبا حالت داري چې موبایل خلک په یو جایز کار کې استعمالوي، رابطې پې کوي، خپل څه بعض ضروریات دي، بعض کارونه دي، هغه پې کوي.
نو دا غیب پرنا کی تر جوال خرسولیم شی دا موبیل خرسولیم شی دا موبیل جوڑولیم شی دا تفصیل لبکی دری قسم خلق تی یو دا ایتا تا معلوم دی چو دا سید خلق تی بیا حسائی دا دوی ما ایتا تا معلوم دی چی دی پا حرامو کی استعمالی او دا کارو دا غیب دی سلیس را مرست نکی دری ما ایتا تا پتنیش دی بیا عام حالاتو تاو گر بیا فرق دی پا موبیل او پا ٹی وی کی او پا ڈش کی چی موبیل او ٹی وی دی دوانو کی فرق داری چی دا ٹی وی غالباً پا شر کی استعمالی ہے نزکه داغی نبزان لیری ساتی او موبایل چی دی نده پا شر که دمرنی استعمالی گی چی سمر پا مباح کارونو کی استعمالی گی خلق یو بل سر رابیتی ساتی نده خو یو نقطه شو دویم نقطه آقا دا شو چی هر آقا رور تا مونگ نصیحت کهو کم چی دا موبایلو دا کار کهو دا موبایل جوڑی چی خپل کار صرف دا موبایل سر ساتی پا موبایل که دن نکه دا چانه تصویران پاتی شوی یا پا دی موبایل که دن نمیموری کاری یا پا دی که دن نسیم کاری نو پایی که گوتی موائی دا خلکو نپردو چه تا ولی او چی سوک دا خلکو نپردو چه تای رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ با دی پردو چه تای که با دنیا و پا آخرت که بیو شرمائی نو تالی و سڑی موبایل روڑی دا مالا صحیح که دا غنبه که میموری کار پاتی شه نو توز دا مگوری چی میموری کار که دن نسی دی تا دا مگوری چی دا موبایل پا دی سٹوڈیو که دن نسی دی دی پا دی گیلری که دن نسی دی دی که تصویران شتی که نیشتی دی که ویڈیوگانی شتا دیس رئیس کار نیشتی ستا کار دیس ری چی دا موبایل با صحیح که او غلبه واپس ورک او دا اهم خبره او با دی که یو ادب ما بیان کرده مو زمان یو ب تاسو وریدلی پای کې ما ډیر ادب ذکر کړی چې زموږ په معاشره کې نشته یو ادب پای کې ما دا ذکر کړو چې پردې موبایل باندې استعمال بغیر اجازه ده ډیر خلک دې سری چې ولا لازم که سب پر وای موبایل بلغه شهر ولی پردې او کله به کې میسیج ګوري او کله به واتس اپ ګوري او کله به میسنجر ګوري ولی دا خو پردې موبایل له پردې خبرې دي چې ته خزي سره به کړي چې ته یار دوست سره به سپټه خبره کړي ته پردې موبایل چې کې دویم دا ادب من خوالاو چه کلا یو سڑای موبایل استعمالی دا غدی موبایل تا با گوریم نداسی دیر ما داسی لیدلی پا مجلس که بناسی تا بخواه که موبایل لو باسی تا با گوتی ہوئی دی بتا تا داسی گوری نو ساقی که دی سا دا سر پردی خبره که سا خاص کار که تا چاویلی جی پردی موبایلو تا گوره او دا کار زمگو دی پختنو که دیر دی دا دی آداب و نمحروم دا زمگ معاشره بسی چا موبیل پروت تک کٹ سر تا بس روائل او گوتی بگوا تیلی پون تی کوا مزید اولی مزید دا دی هر سبتان تپوس کی دا جدا مسئلہ را چی دی سڑی بگی تشوران اولی اخو دی اولی نری اخو دی دا آغا خپل کار دی دا آغا نبا تپوس کی خستا دی سر دا کار دی جتا و بدا غشینو کی گوتی نوائی با دی ورسی دی گنا دا همه نقطه دا دا بخپل جون کرا ولی دویما مسئلہ بیا دا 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 غرون تزم دا نصیحت تے که بل پرس پا دی موبایل کی تس حرام سوینی نو دا غر کس تا نصیحتو کا پتا لازم دی مسلمان تا نصیحت کول نو سمر خکارشو پیسیم گٹا او سا کوا نصیحت کوا او باقی پا دی موبایلو کی دا سندری اچول پا دی کی دا ویڈیوگانی اچول پا دی کی غلط شین اچول غلط پروگرامون اچول دا حرام دی پا دی چی کمی پیسی گٹی لیکی یا غا حرام دی دا دی کار دا پارد زیور کول پا کرائی بانی حرام دی دا دی سر هر قسم مرست کول دا حرام دی اللہ سبحانه وتعالی من دا حرامون اللہ ریساتی واللہ عالم دا غینا با دی رور سوال کرده چی زمان مور دا شپیتو کالو پا عمر کده او عمری لیرا ولما و سوک محرم و سرنیشتی نا آیا بغیر دا محرم نا دا زر وستیش موکنا و دا سپر کولیش موکنا الجواب باللہ التوفیق بغیر دا محرم نا دا زنان دا پار سپر دا حرام دے دا کار حرام دے حدیث دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما دے و صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا روایت تے ویچی سمعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول و هو یخطب وی ما در رسول سنه دا خبر او ریدلی و اغا پا منبر ولارو خود بے کولا وی رسول سنه وی خزی لندی جائز چی سفرو کی الا معذی محرم مگر دا محرم سرا یو سڑے پا منز کی پاسی دو یا رسول اللہ ان امرأتی خرجت حاج یا رسول اللہ زمان خزی ہوتلی دا حجل او ما خپل نم لکلی دے پا یو غزا کی پا یو جہاد کی زمان خوی را دا جہاد تا دا
رسول الله صلی الله علیه و آله انطلق لاړ شو د خپل خی سره حج وکړه. نو د جهاد نه پرې خو د غزا نه پاتې کو او ته وی لاړ شه د خپل خی سره حج وکړه. دلیل نه پدې باندې چې خزل نه دی جایز چې هغه بغیر محرم نه سفر وکړي. سبحان الله، د شریعت ګوره په هر کار کې فائدې او حکمتې. یو سړی دې ته څه ضرورت دی؟ نن سبا خو هغه سفرې نشته پوهانې، دا خو جاز کې کینی څلور ګینټې څلور نیمې، دلته به ته بیا خاون ولاړې، رور به ولاړې، زوی به ولاړې. موږ وایو په دې جاز کې هم ډېر څه کېدی شي، په دې جاز کې هم ډېر څه کېدی شي او شوي دي. بله دا چې دا جاز خراب شي او په بل ځای کې کوز کې، دیسه ته شوي دي که نه شي؟ جاز خراب شي او بل ځای کې کوز کې تو شوي، هر چا سره غالباً شوي. خدیس هم شوي، موسم خراب ده، بل ځای کې جاز کوز کړی، بیا به څه کې؟ او دا ښځه هلته په بل ملک کې یا په بل ښار کې څلېرش ګنټې او شل ګنټې او پنځلس ګنټې یوازې تېروي، نو دې کې څوک ګرنټي ورکولی شي چې دې ښځې حفاظت به کوي؟ شریعت دا ټولې خبرې زموږ د عزت لپاره بیان کړي چې زموږ د ښځو حفاظت وشي، نو دې سره به لازم محرم. خو محرم چاته ویل کېږي؟ هغه چاته چې هغه په دې ښځه باندې همیشه لپاره حرام وي، نسب دلاسه، رضاعت دلاسه، او پای کې به دا شرط دی چې دی به بالغ وي او عاقل وي. اوس یو زنانه سره ماشوم دی، دا ماشوم محرم نشي جوړېدی. یو زنانه سره لوی سړی دی، محرم دی، خو هغه قمقل عقل کار نه کوي، نو دې د ښځې حفاظت نشي کولی. بیا په دې کې بعض علماو فرق کړی دی د مشرې زنانه او د جنۍ په منځ کې، لکه به وکي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله، د امام شافعي مذهب هم دا، د امام مالک هم دا، امام احمد بن حنبل رحمه الله هم دا فرق کړی. نو صحیح خبره به دی والله اعلم چې کله زنانه مشرې عمر زیاتی او د نکاح رغبت نه لري او نه ورسره څوک د نکاح رغبت لري او د دې سره نورې زنانه یي او دوی باندې څوک کم سړي چې مشران یي چې هغوی ښه رښتینی مسلمانان یي، نو انشاءالله دا بوډۍ دا مشره ښځه دوی سره سفر کولی شي. ځکه چې دا په هغه زنانو کې ده چې دې ته نه د چا رغبت شي او نه د دې په چا کې رغبت شتي، خو په شرط د دې یو څو خبرې پکې لازم دي چې د دې سره به د زنانو ګروپ وي، او کم مشران سړي چې هغه مسلمانان ښه مؤمنان یي، دوکه باز، دروغجن، خیانتګر به نه وي. درېیم، دا حج به فرضي حج وي، دا عمره به فرضي عمره وي. ځکه اوس یو زنانه ته وایي چې زه بیا حج کوم، موږ ته فرضي دي کړی وي، کړی مې دی، نو اوس ته صرف بغیر محرمه سفر کې، بغیر محرمه سفر نه دی روا، او تا فرضي حج کړی دی، دا بل خو به تا لازم نه دی که نه؟ نو دا مسله د کم حج او د کمې عمرې لپاره شوه، د فرضي لپاره. دا مسله ګوره ذهن ته ښه مضبوطه کوزه کوي، دې ته ډېر ضرورت راځي، والله اعلم. د هغې نه بعد یو ورور تپوس کړی دی د کشتونو د کاروبار څنګه دی یا د قسطونو د کاروبار څنګه دی. وایي ځکه چې په دې کې د ریټ ډېری، یو شی په نغدو په لس ریاله دی، په لس روپۍ دی، او په کشتونو دا په شل روپۍ دی. نو دا پیسې ډېرې شوې د دې کشتونو د لاسه او د دې نیټې د لاسه، نو دا په سود کې راځي او که نه؟ الجواب دې مسلې کې به لږ تفصیل کوم، او د هغې وجه دا ده چې زموږ په ملک کې داسې علما شتي، حق پرست محققین، چې د هغوی دا رایه ده او دا قول دی چې دا سود دی. بیع التقسیط، د کشتونو دا بیع یا د قسطونو دا بیع، د دې علما داسې تعریف کوي چې هو بیع یعجل فیه المبیع، سامان پکې زر ملاویږي، و یتعجل فیه الثمن، او پیسې وروسته ملاویږي. دې ته وایي اوس د پیسې که لږې لږې ملاویږي او که په یو ځای ملاویږي، نیټه معلومی او هر څه معلومی، کس هم معلومی، نیټه معلومه ده، سامان دې سړي ته ورسېدو، پیسې به وروسته ورکوي. دې ته وایي البیع بالتقسیط. دا اهمه مسله ده. نن سبا په امت کې غالبا خلک هغه یا دې ته ضرورت لري او یا په دې کې واقع دي، نو دا اهمه مسله ده چې دې وضاحت خوشي. په دې کې دنه دوه خبرې دي، یو خو یو سامان خرڅول په نیټه، پیسې به وروسته راکړي. دویمه مسله ده د پیسې زیاتېده. نو دا اولنۍ مسله خو واضحه ده، دا د اوبو بوتل دی، دا مثال کې په لس روپۍ دی،
کو سیلی لس روپے را نہ اس نشمت طاقت نش دو میں استعمال پیسے دو میں استعمال لس روپے را او صحیح ده دی کی خویس خبر نشت دی کی سحر نشت دی کی تا سوک سنه وی چی دا سود دیو کا سود نری مسئلہ بہل رازی چی تو تدو چی دا اس پلس سر لے دو میں استعمال کے پیسے را کے دا پشل روپے بیا بر سر کی بس خر خبر ہی کئی چی سنگ دا پیسے ڈیرے شوی اول خود بے تقسیط لرازو یا نیٹے بانی پیسے اور قول ورستا چی دا جائز دی دے بانی و دلیل لدہ خائم عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث تے پس صحیح بخاری صحیح مسلم کے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اشترا طعاما من یہودی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے یہودی نا خوراک واغستو الى اجل یو نیٹے پورے یعنی پیسے بولو ورستا ورکے ورہنہ درعا من حدید او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرے وزغر و دا وسپنی اغیر و سرے گانا کڑا ندینا دا ثابت شوا چی یو شے پا نیٹ خر سول سے شو جائز دیدی کہ خوصی اشکال نشت درشان پا دیبانی یو بل دلیل مشتیم دا عشرنا روایت تا پا صحیح بخاری کلی چی بریره پا ما پا سراغلی وا او دا بریره چی دا وین زوا نو دید خپل و مالکان و نزان ازادو نو دا غوی سر اتفاق کرو چی هر کال بزتا سول دمر دمر پیسی در کوم زما دا ازادو دا پارا نگر دائم نیٹے خو دیلی چی هر کال بزتا سول پیسی دمر دمر در کوم دی مسئلہ کیس مسئلہ نیشتی خوشکال پا دیزی کرا زی چی دا پیسی کرا زیادی یہ پا نقد یو ریٹ تے او چی بیا نیٹا پا کی دی بیا نسیہ بل ریٹ تے جمہور العلماء دا ہوئی جمہور العلماء جمہور چوئے لیشی غالبن علماء اگو دا ہوئی چی دب جائز دا دیر پر اخپل شرطو نہیں او باز علماء دا ہوئی وی دا سود دے سلور و مذہبون پا دیبان اتفاق دے چی دا قسم معاملہ دا سدہ دا جائز دا لکہ دا حنفی مذہب دے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مذہب چکم کتابونی بھائی کی بدائی و صنائع یو کتاب دے اور پاگی کی دا خبر لکھر دے چی الثمن قد یزاد لمکان الاجل وی کلنا کل پیسی زیادی شی دا نسیہ و دلاسا مطلی چاہو دی دا جائز ہوئی درشان امام مالک رحمہ اللہ با مذہب کی ہم دا کار روا دے امام شافی با مذہب کی ہم دا کار روا دے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دا مذہب چکم علماء دی اغمو چی دا بیا جائز دا او شیخ الاسلام تیمی رحمه اللہ وی الاجل یأخذ قسطا من الثمن وی دا پیسی چی لیٹ کے نو دا دیم سور کول واری کنا نالتا با پیسی دیری او پا دیبانی درعیل دی او سو درعیل دی دا بتا دی کی خیام اولنی دلیل اللہ با قرآن کی وی احل اللہ البیع اللہ بیع حلال کرد مطلب دا شو چی هر قسم بیع حلال دا الا دا چی شریعت ویلی چی دا حرام دا او پا دی باری سا دلیل نشتی چی دا حرام دا نو دا پا دا غا اصل کی دن نر آگئی پا دی خبر او رسی دی کن پا کم چی نرسی ما توائی مک بہن رسی دی بیا موائی مو جویم دلیل پا دی بانی داری اللہ وی یا ایوہ الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل اے ایمان والو خپل معلونہ پا خپل منسکی با باطل طریقو سر مخوری الا ان تكون تجاره عن تراض منكم مگر دا چی کب تجارت کیتا سودیو بل پیسی استعمالوی یا خوری عن تراض منكم او تاسو پی رازی ای نو دا بای چی کم دا چی دا اوبو دا بوتل پا لس روپی دے پا نغدو پا نسیا پا شل روپی دے پا دیبانی دا دمان ترپون رازی دی پا دیبانی دمان ترپون سی دی اگر رازی دی دا دویم دلیل شو دریم دلیل دا واوری پس ای بخاری کی دا حدیث تید عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ وی قدیم النبی صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکل مدینی تراغے وهم یسلفون بالتمر السنتین والثلاث او غیبا پا دی کجورو کی نسیاکا ولا دو کالو دریو کالو پوری پیسی والا سامان با ورس تراکے یعنی پیسی وس والا سامان با کال بعد دو کال بعد راکے دا بیا او دا دی کشنو دا بیا تا یو شان دا خوب آگی کی سامان مخیر پیسی ورس تری پا دی کی پیسی مخیر سامان ورس تری نو سڑا بوچی پا دی کی آل تا خو ریٹ زیتی مسئلہ خو طول ریٹ کی روانا دلت سکی دلت بیو کار کی زوستا تا ہوئے ما چی زما یو گاڑے پا کار دے او دا غی مواصفات تا ہوئے ما چی دا گاڑے با دیسی بای سیده دا بای مادلی دا بای رنگی تو اتفاقی شو دا گاڑے ریٹ دی خپل شپیتا ذریعہ لے او تب مال رکے دو کالبا دو کالبا بلتا نا دا گاڑے علم تو پیسی اس رکھ
خنو سامان به ماته دوه کاله بعد ملاوي پیسي به ته اوس ملاوي زمرور که پیسي او سړي نبي په 50 زره به راکي وي سړي په 50 زره شو دوانو ته فائدہ ورسېدا دته دا فائدہ ورسېدا چې 50 زره ته په ټیم ملاوي شو سامان تل تل نه لري ابل ته دا فائدہ شو چې لزره لکم شو نه لزره لغه ته فائدہ شو سامان به ته ملاوي شي کله چې نیټه پوره شو نو دې ځکه دا پیسي کمې زیاتې شوې کنه شوې شوی کنه دغه شپ هغه کوم پیسې ډیری ییزکه چې سره به انتظار کوي پیسو ته دی کی سامان والے پیسې کمی کړي ځکه چې پیسې مخ کې واغستې پیدا ته ملو شو هغه کی هغه سړی ته پیدا ملو شو چې سامان واغستو او دبل غریب بس کوي شپږ میاشتې به تاته انتظار کیږي د نن سبا دا ګاډي 15 کال د دې نیټه خو 15 کال به ته داسې نه شي نتا ته ویځو ته باندې دوه پیسې زیاتو نو دت وړ به یو بل سره نږدې دي چې دا جایز ده نو دا هم څه ده دا هم جایز ده بل یو دلیل پیدا لري چې عام د مسلمانانو عمل په دې باندې را روان دي په خانه د سلفو د وښنه او د شمار یو سوء علما دي په امت کې چې هغه دي ته سود وي نور علما دي ته سود نه وي والله اعلم والعلم عند الله راجح قول دی چې دا قسم به څه ده دا جایز ده خدای دې پر شرطونه هدایت ساتي اولنی شرط نیټه به معلومه ای دویم شرط پیسې چې څومره ورکې دغه مقدار به معلومه ای دریم شرط جرمانی مرمانی وبګینی دا نوم جرمانه خو دې سود ک پیسې لیټ کړی تر به موږ پیسې زیاتې لو نه دا وبګینی سلورم شرط په دغه ټیم به د دې سړي سره د سامانی د چانه چې سامان اخلي نو د دې نه د بینکونو د معاملې بارته وته د سعودي بینکونه چې کوم دي دوی دې چې لکه چې تاسو خو له ورشي مساګي ته ته زما کروله موټر په کار دي خو په کم رنگ کې دي په کار دي زما به په کار دي په تور رنگ کې کم ماډل دی 2018 دا ماډل زما په کار سید په سو دي په 15000 ریال دی تاسو ربه وکړه لیکلو شو هر څو شو 15000 ریال دي دا به کیږي 1,00,000 ریال ځکه چې ته به کشتونه کې راکې او کش به دومره نیټه به دی د ټول باندې دستخط وشي او ګاډی له د بینک سره نشتی ګاډه د بینک سره نشتی دی به اوس ځي تاله به ګاډه لې به راولي ځکه چې بینکونه ولا ګاډی نه خرڅي نه دا به څه شو دا حرام ده دا به حرام ده ځکه چې رسول سم دینه منه کړی ده چې ته یو شی نشي خرڅول او غستا په حکومت کې لای نشتی ستا په طاقت ستا په ملکیت کې نشتی ته څنګه به باندې ګاډه خرڅو تاسو سره لای نشتی نو بیا دا حرام کې دا به یو شرط کڅوک دای ته راځو کی چې زه چاله قرض ورکم 15 ریاله او هغه ما ته وی چې دا به زه واپس تاله په یو ځای نه درکوم زه به تاله دا په دوه هفتو کې درکوم هغه ته سړي چې په دوه هفتو کې راکې نو بیا به لس ریاله راکې نو دې ته تاسو سود وای نو دغه ته ولي سود نه وای د پیسو پیسې د لټکو دول اسد د 15 نه لس جوړې کړي نو هغه د پیسو د لټکو دول ریټ سکو ریټ زیات کو نو چې دا سود دی نو دا ولې سود نه دی الجواب دلته پیسې په پیسو باندې دي نو ځکه سود دی دلته دی بل تر ته پیسې په سامان دي کوم شی چې ستاسو په کار نه هغه سود نه دی اخري خبره په دې جواب کې هغه دا ده کڅوک ته دا وایي هغه علما سره دا دلیل دی چې رسول سم د دینه منه کړی دی چې دوه بې به په یو بې کې نه کې او وی دا دوه بې دي دوه بې څنګه دي دا موټر دی دا په نغدو په 50000 روپۍ دي او په نسیه دا په 1,00,000 روپۍ دي نو دا دوه بې نه شوي او رسول سم نه کړی چې دوه بې به په یو بې کې نه کې موږ وي دا حدیث دي سینې لري دا ته چې په دې باندې تطبیق ودي سینې تطبیق کې دا دوه بې په یو بې کې نه بلکې دا یو بې ده نو دا ریټ چې وته خو دا ریټ خو بې نه ده ټول انسانان دا مني چې بې څه ته وي واخله راکا دې ته به وي کنه زه ته تدوې مچې دا بوتل په دوري اله دی به وشو ها به خو نه لشي دا بوتل به په دوري اله کې څوک څلور بوتل اله بیا په 15 ریال دی به وشو نه لشي به دا بوتل په دوري اله دی په نقدو او په نسیه دا په 15 ریال دی به وشو هیڅ څه سره به نه لشي دا به ال حرامي چې کله یو سړی ستا خواله راشي او مثال کې تر ګاډو کاروبار کې او ته وی چې دا موټر زما خوخته په سودې دا وی په 1,00,000 روپۍ دی په نغدو او په نسیه په 15,00,000 روپۍ دی د سیل چای بیره کې زما شو دا به حرام ده
ولی حرام ده بیا نه ده شوی یو ځای یو خبره یې نه ده مقرر کړې چې دته په نسیه علی که په دغه په نقدو یې علی خو چې کله د لوی اتفاق وشو چې دا به ظالم په نسیه نو دا یو به یو شو دا دوه به یې خو نه دي شوي نو دا خبره کمزوري ده چې دا دوه به یې دي په یو به یې کې په دې مسله ورسېدي که نه والله اعلم. د هغې نه به یو ورور سوال کړی دغه ده چې کله زه چاردام کومه او په دغه ټیم کې زما د ګیرې نه سه ویښته اوړېږي او هغه د پلش ته لاړ شي یا کوم چې د اوبو د بهیدو ځای هلته وبهیږي نه په دې زه ګناهګارېږم او که نه هل جواب نه ګناهګارېږي په دې باندې ځکه چې دا کار د قصدن نه دی کړی دا کار د قصدن نه دی کړی نو انشاءالله په دې باندې نه ګناهګارېږي څوک. او دېځ کې یو اشاره به وکړو یو خبرې ته چې د دې ورور په زړه کې څومره احترام دی د ګیرې دپاره ده ته پوس کوي چې زه اودس کوم اودس کې سړي قصد خو نه وي خو په مخ لاس راکږي ګیره لاس راکږي ویښته دي شي یو نیم دې لاس سره لاړ شي او بیا لاسونه وینځه ویښته دي کته لاړ شي څومره احترام دی دا خلکو په باره کې اوس څه وایو چې هغه لاړ شي د نایي خوا ته او بلیټ پرې راکږي او بیا دا ویښته روالي نایي د ده په مخ کې روالي او دغه شنه چاړه راکاږي او بیا کچری ډرم ته غزار کړي او یا دا کوم چې وړکۍ لاړ شي کې به نه وایي چې سنت دې واخله سنت دې واخله وایي سنت دې واخله صحیح ټکی وایي د رسول زم طریقه واخله ځکه چې رسول زم ږیره نه وړکوله دې وړکۍ مدلې چې دغه طریقه دې واخله څه به کوي سنت مې برابر وله سنت دې برابر دی ږیره کې څه برابر دی دا خو رسول صاحب معافي کوي تا خو معاف کړی نه برابر ولې معاف کوي نه رسول صاحب معافي کوي نو دا ګیره چې دا وړکې ده نه یي نو تا لی واپس تر کوي چې ویل ته کور کې جمع کوې زه خو ته دا یعنی دې درجې ته موږ رسېدلي یو چې یو لس ریله ولهم ورکو چې واله د رسول صاحب دا طریقه او غزارې کړه د کچرې د ډرام ته او لس ریله به یې زمانه واله نو داسې یو نصیحت شو چې د ګیرې احترام پکار دی ګیرې پرې خوده پکار الله دې به موږ له عمل کولو توفیق راکړي. د هغې نه بعد یو ورور سوال کړی دی هغه ده چې سوره فاتحه په امام پسې شاته ویل لازم دی او که نه الجواب زه دې ځکې د مسلې تفصیل نه شم تلو که زه تفصیل له لاړم نو د الله په توفیق سره دوه درې ګنټې خبرې خو بېته کولی شم او دلایل بې شماره دی ته بې خوی شم خو دلته دی چې نور سوالونه هم دي حاصل د جواب هغه دا دی چې سوره فاتحه د منځه رکن دی د دې نه بغیر مونځ نه کېږي که دا امام دی که دا مقتدي دی او که دا یوازې مونځ کوي که دی د جنازې مونځ کوي که دی د استخارې مونځ کوي که دی د استسقا مونځ کوي که دی کسوف مونځ کوي که دی د خسوف مونځ کوي که دی هر یو مونځ کوي بغیر د سوره فاتحې نه مونځ نه کېږي. په دې باندې دلیل دی په صحیح بخاري کې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نه کېږي مونځ د هغه چا چې سوره فاتحه ونه وایي. و دې کې داسې ویل چې دا د حدیث دی دغه دپاره دی د امام دپاره او د یوازې مونځ کوونکي دپاره مقتدي دپاره نه دی. نو دا اوس ګوره د رسول صاحب په حدیث کې د ځان نه ګوتې وهل دي. رسول صاحب ښه فصیح انسان و ښه فصاحت ول الله ورکړ خبره به سمه واضحه کوله دې ځای کې به ویلی وی که نه چې مونځ نه کېږي د امام او د یوازې مونځ کوونکي چې څو پورې سوره فاتحه نه وي دا خبره کمزوري ده. دغه شان په صحیح حدیث کې دادی امام ترمذی راوړی دی امام ابن حبان او نورو کتابونو کې مشتي د عباد بن صامت رضی الله روایت دی دغه کې دی ګوره ان النبي صلى الله عليه وسلم ثقلت عليه القراءه في الفجر رسول الله صلى الله عليه وسلم یو پیر مونځ کو د سحر مونځ کو د قرت په درون شو یعنی د شانه دسی اواز راتو چې د رسول سم د قرت په غبنې درون کو. فلما فرغ کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فارغ شو صحابه کرام ته وی لعلکم تقرؤون خلف امامکم تاسو کې زبې امام د شاته قرت کوي قل لا نعم موږ چې وی رسول الله موږ هم لګیایو ته تلاوت کې موږ هم تلاوت کو رسول سم ته فلا تفعلوا دا کار مکوي دا بس مولین چې دا حدیث پېښ کې دي چې ودري وګوره فلا تفعلوا مکوي دا کار نبی دا مونږ بس په مونږ بصیرای شي وی مونږ یو پکش مکش کې چولې غم حدیث به لري او تم حدیث به نه نو سوکو نو چې مولا دو قدر کې د غزې مواري ما ته به چې مونږ سوکو
کومولی سوتو دا حدیث دی سیدی کومه ته بگی سشتي لکه چې مخې ته خبر به بالکل واضح کی دا ټنګېدل حدیث ته ور هټ ټنګېدل فلا تفعلوا رسول الله دی سبنه کوي الا بفاتحه الكتاب سواز سوره فاتحين فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها زکه چې دغه بغیر مزنکی فیصله وشو کو نه شو وکي چې زړه کې تعویل مویل برتی دا فیصله کول خو ګران ده هغه فیصله به الله کوي خو موږ ته خبره څه شوه واضح شوه بالکل مطمئن شو واضح حدیث ته رسول الله وي تلاوت ما پسې مه کوه یعنی د سوره فاتحين علاوه تلاوت مه کوه نو سوره فاتحه وایه که څوک دا وایي چې الله په قرآن کې وایي اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا الله وایي کله چې قرآن ویل کېږي غوږ وته ږدئ دې څنګه سوره فاتحه وایي جواب دې مسلې داري چې د آیت نازل شوی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی او د حدیث کې خبر هم پیغمبر کړی دی نو په دې قرآن چې څومره هغه پوهېدو دومره به ما وته نه پوهېږو دویم جواب دا دی چې دغه آیت عام دی او دا حدیث خاص ته مطلب دا دی چې قرآن ته غوږ کېږده چې کله ویل کېږي الا دا چې په امام پسې شاته ولاړې بیا سوره فاتحه ویلی شي ځکه چې دا اجازه هم شریعت درکړی نو د شریعت نه څوک تپوس کولی شي چې ولې نشي کولی دا دین د الله دی لا یسأل عما یفعل د الله نه څوک تپوس خو نشي کولی چې یا الله ته په یو ځای کې وایي چې سوره فاتحه یو ځای کې ته وایي چې کله تلاوت کېږي غوږ وته کېده بل ځای کې ستا پیغمبر وایي چې سوره فاتحه وایه دې څوک ویلی شي دا خو چې چا په زړه کې مرض یا به دا خبرې کوي مسلمان کار څه دی وایي الله وایي چې غوږ ږدئ پیغمبر وایي چې خیر د سورې فاتحه پکې وایي خو نور غوږ ږدئ خبره څه شوه ختمه شوه بل دا چې د آیت د دې لپاره نه دی نازل شوی دا آیت مکی دی د آیت مکی دی د دې آیت نه بعد به صحابه کرامو په منځ کې خبرې هم کولې په دا مسله موږ بلوغ المرام په درس کې خواځیه بیان کړې وه نو ګور صحابه کرامو د خبرو نه مننه نه کړو موږ د سورې فاتحه نه مننه کوي دا آیت کافرانو په مقابله کې نازل شوی کافرانو سی ویلو وی لا تسمعوا لهذا القران دی قران تغوغ مجدي والغوا فيه بديك شور كوي لعلكم تغلبون چې تاسو زور ورشي بدی قران باندې الله سوي فاستمعوا له غوغ دی هغه وی شور کوي الله وی وانصتوا غلي شي هغه وی لعلكم تغلبون چې زور ورشي الله وی لعلكم ترحمون چې بدا سره حموش بالکل یو شان دي دغه برت کې دی کنه بدی ورسې دی کنه والله اعلم دا غینه باید یو سوال کړی دی غدا چې آیا دعا تقدیر بدلی او کنه او که دعا تقدیر بدلی نو داسې خبره شو چې تقدیر خو یو بل لیکلی شوی دی د ځمکه عثمان د پیدایش نه 500 کاله مخکې نو اوس دا څنګه بدلیږي الجواب حدیثونو نه دا خبره واضحه ده چې دعا سره تقدیر بدلیږي او دویمه خبره دا ده چې انسان دې دعا غوښتی شي چې یا الله ما د تقدیر د شر نه په امان کې ساته لکه حدیث کی درځي امام احمد بن حنبل رحم الله روڑے اصحاب السنن دا حدیث روڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا غوخته وقینی شر ما قضیت یلا سجتا په تقدیر کې لیکلي دا غي د شر نه میساته او په یو حدیث کی درځي امام حکیم رحم الله روڑے دے صحیح حدیث دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تقدیر نه واپس کیږي مگر په دعا سره او عمر نه ډیریږي مگر په نیکو کارونو سره دا خوازیه حدیث ته دلیل له سره دا وي نو تقدیر خو پوخ لیکل شوی دی نو بدلیږي څنګه الجواب دې مسلې ته لګویخ کې نه تقدیر دوه قسمه یو زوړن تقدیری یو پوخ تقدیری دا پوخ تقدیر نه بدلیږي او زوړن تقدیر بدلیږي زوړن څنګه الله لیکلی دی لکه مثال کې وکست دا غنوم دی محمد د دې محمد عمر 50 کاله دی خو کو چرته ول مور دعا وخته چې الله دې بچی عمر مې ډیر کې نو شپې ته ته به واړو ما دا زوړن تقدیر دی څه دی زوړن دی یعنی تړلې شوی دی کوي غوخته دعا یو ډیر بشي کوي نه غوخته دعا یو پاتې بشي په دې مسله ورسېږي کنه اوس بل دوی مهمه نقطه دا تقدیر چې بدلیږي دا الله په تقدیر کې لیکلي دي نو خبره د تقدیر نه ونه وته لمثال به لدرک یو سړی دی دغه نوم دی احمد الله په تقدیر کې لیکلي دي چې په دې باندې سي بيماري راځي چې هغه عام د طبيبانو په قانون کې د انسانانو په قانون کې دغه علاج نشته خود دې احمد د پاره په پلار دعا غواړي
چې الله زما زوی له شفا ورکي نو بیا به ولزه شفا ورکومه، تقدیر بدل شو. خو خبره د تقدیر نه وته، بیا به نه دوتې تقدیر نه، د الله د علم نه خبره نه دوتې. بل مثال پرې درکم، یو کس ته خالد نومی دی، غریب دی، تقدیر داری چې دی به صحیح غریب بی، خو د مور پلار به دعا غواړي د دپاره چې الله زما د بچي رزق پراخه که. الله ته خو پته ده چې مور پلار به دعاګانې غواړي که نه، الله به دا تقدیر د ده د غریبي دا به بدله کړي د دعاګانو د لاسه او دی به مالداره کړي. خبره د تقدیر نه ووته ونه وته، خبره بیا هم په تقدیر کې پاتې شو. یعنی د الله د علم نه څه شی نشي وته. او بل سبحان الله، الله ته دا ضرورت نشته چې الله به دې خبرې ته انتظار کوي چې د چا دپاره به دعا غوښتې کېږي او د چا دپاره نه. الله ته دا اول نه پته ده چې د چا دپاره به غوښتې کېږي او د چا دپاره به نه غوښتې کېږي. نو دا د دغه مسلې مختصر جواب دی. اگر که زما یو بیان شتي په دې باندې، تقدیر په دې مسله باندې، هلته ما ښه تفصیل بیان کړی دغه واورئ، والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې زما پلار زما نه څه خفه دی، او وجه د هغې دا دی چې ما یو تجارت کوو، په هغه تجارت کې ما تاوان وکړو، او اوس ما سره خبرې نه کوي او کنځلې کوي او بدې ردې کوي او ظلم یې شروع کړی، زه څه وکم؟ الجواب، د بچی د پاره نه دی جایز چې د پلار سره تعلقات ختم کړي، او د بچی د پاره دا نه دی جایز چې دی د پلار سره د خیر او د ښېګڼې نه ځان منع کړي په سبب د ظلم چې پلار یې ورسره کوي. نشي پرېښودی پلار، پلار پلار دی، مور مور ده، دوی به ظلم زیات هم کوي، ته به صبر. دا یو امتحان دی، لکه بعض خلک دي چې الله ولې داسې مور پلار ورکي چې هغه دیندار وي، اخلاقیانی، نرم وي. دا یو نعمت دی، یعنی مور پلار خو نعمت دی، له پاسه پرې نعمت داري چې اخلاقیان دي. نو د نور علی نور دو نعمتونه شو. د یو سړي سره نعمت شتي د مور پلار، خو امتحان داري چې دواړه بد اخلاقه دي، کنځلي کوي، بدې ردې وایي په دې کور کې چې ګرځه. بس بوډاګان تاسو لیدلي په دې کور کې دنه د انګیاندو ته کنځلي کوي، د بچو ته کنځلي کوي، او په هر خبره خپي، په هر خبره جګړه. اوس نعمت شتي پلار دی، خو امتحان داري چې بد اخلاقه دی. دې مطلب خدای نه شي چې پلار دی پرېږده ځکه چې بد اخلاقه دی. نه، نشي پرېښودی. ظلم او زیاتي د لاسه پلار نشي پرېښودی. په دې رد یو ناشنا دلیل خیم د شرک نه غټ ظلم چې تاسو لیدلی، د شرک نه غټ ظلم خو نشتي کنه. الله سوی ووصينا الانسان بوالديه حسنا، موږ انسان ته دا وصیت کړی چې د مور پلار سره بخه کې. وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم، أو كشرت تتدوج شركك فلا تطعهما. بديزك ولا خبرنا مني، فبلزك الله سبحانه وتعالى سوي فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. بالدنيا كبول سرخكي نو دي رول سر بلار دا ظلم كي تشي كنزلي وتكي د دې سره ښه اخلاق نه استعمالوي، د ده حق به نه ادا کوي. خو د ټولو غټ ظالم خو هغه مشرک پلار دی. الله وایي دغه مشرک سره به ښه کې، د شرک خبره بوله نه مني، نور به ورسره ښه کې. نو هغه غټ ظالم شو له دې نه، نو ضرور به لازم صبر کوي او په طریقه خپل پلار پوه کول پکاري. مشران اکثر په خبره زر نه رسي، په طریقه چې تجارت وایي دی ته کله به ګټي کله به بیلي، تاسو کېدی نه شي چې تجارت به کوي او دا به همیشه ګټي. نو په طریقه دې خپل پلار پوه کړي، او په دې سي ټیم کې ایتا ته پته چې پلار زما په لیدو باندې غوسه کیږي، نو ډېر وته مخې مخې ته کېده نه په کار دې سي حالات کې هغه مخې ته مرایزه چې هغه غوسه کنځري کوي، بدې ردې وایي. دې سي ټیم کې مرایزه دې سي ټیمونه وګوره چې ته پته دې ټیم کې دې خوشاله یا د مور په طرف ولا راشه. او دا چې کله یو سړی ضروري خبره نه مني، د زنانه په طرف ولا راځي دې خبره مني، بیا دګي دا ته ګرانی. او ځکه د دې باز علماو په باره کې راځي، او ما دا واقعي تفصیلا ذکر کړم یو بیان کې بخاني سلفو کې، چې یو عالم محدث حدیثونه به بیانول. نو هغه بیان کو، درس کو، او یو طالب لګیاو خپل قلم برابرو، یعنی هغوی به په دې دومره غوسه کېدو. لکه نن سبا به د دې موبایل د سندرې مندرې اورېدلی وای چې ګوره څه به ویلې، بس درس نه پاسې لاړ ووت. هغو ته درس وي درس ختم، تاسو احترام نشتی په تاسو کې د رسول سم د خبرو. زه خبره کوم، د رسول سم خبره بیانوم، ته قلم تیاری، حالانکه قلم تیاری د لیکلو دپاره، خو دا به وي د مخکې نه تیار راوړي.
درس پر هدیو بسی کورت تلو مینتو نو زاری او مونږ ما پی غړو ټول بر نور علماء رسا خبر نه منل بیوت یو عالم وی وزره د طریقه هم هغه یې سه وی طریقه د دې چې د دې خزیله د کوم چې غټ محدث دې د خزیله هدیه والی خخ کول هدیه ولا والی او بیوت یو چیف د نه پریری چې لګ دې درس مونږ ته نه کوي مونږ له سزا را کوي نو چې ته وای چې دې مونږ ته درسونه شروع کړي او مونږ خوده قشان ناش اگر دا درسی پا میاش تو پری خوده خواه نره تو اگر با دیسی عدب ورکو خلکو تا ناغه چی داغه طرف با دا خبر آگه و تو کرده یو ابیا سیرت که رازی چی داغه با سیرت که چی سهر مون چی سنگ جماعت که ویشو بزار با خپل زیبانه که رس و کم چی داغه شاگرد و خواست اگر تا یو کتاب شروع که ناغه طول حیران شوی مونتا تا مخ که میلتون کل آگه دی پر لمواسطه زور ور راوستی ہو بی ناغه نده مجبور ہو من نو کل ناکر پلار غسی دا مور پا تر بیتر ازی کولی شی دا مور سر خبرو که دا با سر پا طریقه خبرو که اللہ سبحانه وتعالی مونگل توفیق را که چرا خپلو والدینو سر خسلوکو که